بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الكوفيون إن الفعل أصل والمصدر فرع لإغلال المصدر بإغلاله وصحته بصحته، نحو قام قياما وقاوم قواما، وغل قياما بقلب الواو فيه ياء لقلب الواو ألفا في قام، وصح قواما لصحة قاوم. دا سبق می پرین لشکی ویلو کنا کوفیون مذهب دغه دا چې فعل اصل لا والمصدر فرع و مصدر فرع ده منډه ده لاغلال المصدر باغلاله د وجه زخا د معطل کوله د مصدر په وجه د معطل کوله د فعل وصحته بصحته و لوجه زخا د صحیح کوله د مصدر په سبب د صحیح کېدل د فعل، یعنی فعل چې میژ معطل وګڼي و په هغه شی تعلیل کوي یو حرف علت په بل حرف علت بدلای به په مصدر شه پاستا کېږي، فعل شوشي به پاستا په مصدر شه کېږي. دغه کلیه چې دو د ټوله نحات په مابین شه متفقون علیه ده چې د اعلال په کوله شه اصل فعل ده نه مصدر، د اعلال په باب شه اصل فعل ده نه مصدر. مطلب یې دا شو چې تعلیل و پهلا په فعل شه کوي، که په فعل شه د تعلیل وکړو به په مصدر شا کوي شه. قواما قوامن نامه جوړ کو قاما قیامن دغه شه تعلیل وشو، اس تعلیل قواما فعل شه وشو قاما زنه جوړ شو، اس په داوا سبب بنده قوامن مصدر نه قیامن جوړ شو. یعنی تعلیل د پورا اصل فعل دا پهلا تعلیل په فعل شه کېږي نه په مصدر شه. اس په دغه بنده د بصره او د کوفه علما دواړه متفق دي. په د کوفه علما وایي چې بیا چې فعل اصل شو په اغلال شه بیا د فعل اصل وی په صحیح کول شک نه په تصحیح شه به فعل اصل وی، لہذا دی فعل اصل وګڼو او مصدر یې منډو مصدر یې فرغ وګڼله. لاغلال المصدر باغلاله دغه نه د مراد شو چې تعلیل د مصدر په سبب د تعلیل د فعل ده، ٹھیک شله. وصحته بصحته و صحت د مصدر په سبب د صحت د فعل ده، لکه قاوم قوامن، اس قوامن مصدر د قامه د پرایا ده و د قاومه د پرایا ده، خو قامه د پرامه قوامن مصدر شه تعلیل وکړو قیامن مکه و د قاومه د پرمیش تعلیل نه پشه کوي ځکه چې قاومه فعل شمه نه وتا وکړو کنه فعل یې میژ په صحیح بنده وګڼي چې دا د فاعل په وزن بنده ده د باب مفاعلانه به مې فعل صحیح وګڼو تعلیل مې نه پښو کو په دا وجه مې د قاومه په مصدر شاه تعلیل نو کو قوامن مې په خپل صحیح حالت پوته کو، ٹھیک شله. دا صحیح کول نه دا مراد ده. و قیامن شه سرانګه وشله او غل قیامن تعلیل وش په قیامن شه بقلب الواو فيه یا ان په اړول دی واو په دشه یا ان ویل چې اصل یې قوامن وکنه بیا په اړول دی واو په یاشه واو ير وړو یا کړه قوامن دغه مغلول شو. لقلب الواو الفن فی قامه سبب ده دغه چې په قامه شه واو بدل شو د په الف باندې، ٹھیک شله. وصح قوامن و صحیح پوته شو هغه هفت اقسام ندي امر دي زنه اغلال تعلیل کول په حرف علت شه کېږي کنه و دغه شی صحیح وګڼو معطل یې نه وګڼو دا قوامن څه ده صح قوامن و صحیح پرېږ دو قوامن لصحت قوامه سبب د صحیح کېدل د قوامه چې د قوامه فعل یا صحیح ده دا معطل نه ده، دا وجه د سره معاملات صحیح وکړه. اگر کا پستر کې خدای لیدل شي چې قوامه معطل ده د فاعل په وزن باندې دا غاین کلمه یغه دوکنه حرف علت واو ده او د سره معامله د
صحیح وشته دا کلمات په دغه وزن باندې د عربي نه اورېدل شوي وي چې عربي نه څرنګه اورېدل شوي به قانون هغې مطابق متوازه کوي کوفیین ولا چې کوفیون ویایي چې فعل اصل دا مصدر یې فرغه ده دی دا مقصد دا چې د مصدر چې دا مصدر په معنا د مصدور ده اسم مفعول مصدر په معنا د مصدور ده صادر اسم فاعل ظاهر होने वाला निकलने वाला वो मصدور ظاهر شوا اس چې مصدور ده مصدر چې په معنا د مصدور ده بیا دغه دا مطلب شکنه چې مصدور من هو یا شتا کنه مصدور من هو یا فعل ده ار وتله دای د فعل نه ده کوفیون دا غوی چې د مصدر نوم یې ځکه پیښه ده لکه دغه رنګ مشرب غضب مشروب اسم مفعول ده ځنه په معنا د اسم مفعول وخسته شو ده په دغه ترکیب شه مشروب غضب معنا میټه غاین ذال با خوش شربت از دا مشرب چې دا حالانکه دا ظرف ده خو په معنا د اسم مفعول وخسته شو ده یعنی د مشرب غضب سمانه دو مشروب غضب بصریین سوی هغه پهلا جمعات چې ویلی وی په پهلا سبق شه چې مصدر اصل لا و فعل فرق دو او یای دغه معنی ته چې د کوفیین یې کوي چې ظرف د مصدر چې دا اسم ظرف دا په معنا د اسم مفعول ده دغه په جواب شه بصریین علما ویای چې دغه مجاز ده دغه ته مجاز و مبالغه او یای دغه اعمال د مبالغه او د مجاز څخه شمیر شي لکه مش چې ویای چې جران نهرو و باید نر جاری شنر اس نر خو نه جاری کېږي نر خو ظرف ته جاری کېږي خو یې به اس دغه ته مجاز ویای مجاز بیا د مجاز خپل قسمه نه دی دغه ته ویای مجاز عقلی چې کله د فعل نسبت تو غیر ما هو له ته وکه د جرا فعل نسبت نهر ته وشو و جرا فعل د پروفایل سکته پچاردا ماون پچاردا خو د جرا فعل نسبت په دغه جمله شو کو نهر ته یعنی فعل چې دا وزغه للفاعل فعل وزشوا د فاعل د پورا اس فعل کچره ما هو له سره په نسبت سره استعمال شي به هغه تویای حقیقت او کا فعل غیر ما هو له به مجاز وی لکه جران نهر دغه ته مجاز وی بصریین علماء دا جواب تکړه ده چې دا مصدر چې کیم دا مصدر حالانکه اسم ظرف ته خو په معنا د مفعول چې د دای د مصدر دغه یغه د مبالغه ده یا مجاز ده شا وقال الكوفيون دغه ترکیب پوته وکنه دا مکړه د صحت یې نحو ولا شا لږ بیا وکړو نحو قام قیاما وقام قیاما دغه جزوی ترکیب نه کوي دا جمله ده دا به دغه سه جمله رو خلیه لکه دا جمله ٹھیک شلا به دغه مضاف الیه شي قام قیامان و خپل ترکیب نه کوي کنه چې دا قام فعل شل یا او قیامان یې مفعول مطلق شو کنه او دا جمله فعلیه خبریه نه جوړه کړه نه دا مراد نه دا ترکیبونه هم مخ شډر کړی دي اس خالد نحو ته مضاف شو لکه دا مثال اس ودا میش دغه سه جمله رو وخلی کاما قیامانی مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه دا جمله ناقصه وقاوم قواما دغه سشله تکلا یا قام قیاما او ته معطوف علیه کا و حرف عطف قاوم قواما معطوف علیه سره د معطوف دغه مضاف الیه د نحو مضاف شاده اوغلا نه بعد ترکیب پوته ده اوغلا فعل ماضی مجهول اغل یغل باب افعال ماضی مطلق
اغل دا ماضی مجهول صیغه واحد مذکر غائب. قیاما دغه لکه وی چې تعلیل وشو په قیامان شه اس د قیامان وی دغه ماضی مجهول د پورا نائب فاعل وی. ٹھیک شلا محلن دغه سره وی محلن مرفوع. قیامان اگر کا دینا سب په حالت شدا لفظاً خدا محل دے رفع دا فعل مجهول نہ بادا نائب فاعل مرفوع بھی کنا دا مقام دے رفع دا محلن مرفوع نائب فاعل. بحرف جار قلب مصدر مضاف الواو دغا مفعول اول شدے قلب مصدر دے پورا یا ان مفعول ثانی دے قلب مصدر دے پورا. فی ہے جار مجرور دا متعلق سے پا قلب مصدر پر مصدر پر جار مجرور متعلق کے دلاشی کنا وہ چس رنگ اسم فاعل دے پورا فاعل وی کنا دارنگ دے اسم مفعول دے پورا نائب فاعل وی دے مصدر دے پورا یغرت للاشی کنا فاعل ارت للاشی وہ مفعول ارت للاشی. ودا چونکه واو و په یا باندې عمل شو دا ودل مخشه ذکر شو دا د فعل مجهول اوغلا نو دغه نه به میجو یغو ته جوړای. قلب مصدر د پورا واو مفعول اول یا مفعول ثانی فيه جار مجرور دا متعلق په قلب مصدر پر. بیا قلب مصدر مضاف سره د دواړه مفعولین او سره د مفعول فيه دغه ش جار مجرور ظرف مستقر او فی الحال یمیش پریږدي دغه ته یو موصوف بوسی دا صفت ته د جار مجرور کنا دا ته به یو موصوف میرو بوسی محذوف شاده جار مجرور دا جیب شکشیر دی مخه جیب شه جتنا ویرجینا بقلب الواو فيه یا ان دا جار مجرور اول. ٹھیک شلا شمیر دو جب سے لقلب الواو الفا فی قام لام حرف جار قلب مصدر مضاف الواو شا ایس یہ فعل تر شوا دا کنا فعل مجهول تر شوا دا دغه ش قلب مصدر نه بعد چکیم واو دا میر بیا هغه د مخ شغونده مفعول اول الفا مفعول ثانی فی قام دا جار مجرور دا متعلق شي قلب مصدر پر. قلب مصدر سره د دواړه مفعولین و سره د خپل متعلق دغه اچھا او دغه مفعول اول صدا دا واو د مضاف الیه یاد کنا د مضاف الیه یاد یعنی قلب مصدر سره د دواړه مفعولین یا قلب مضاف سره د خپل مضاف الیه و د مفعول ثانی و د متعلق دغه رنګ د لقلب الواو الفا فی قامه قلب مصدر مضاف سره د خپل مفعول اول مضاف الیه و سره د مفعول ثانی سره د متعلق دغه دا مجرور شو د لام جار سره د خپل مجرور دا متعلق ثانی شو دا څنګه جیب شه کشیږي چې دنهونه چیږي دا دوا شل جار مجرور یہ مخه جیب شه یہ څنګه جیب شه شا اس مستر خپل جمله سم کیما پوتشلا اوغل لکیامن خلی پوتشلا بقلب الواو فيه یا اندم مخه جیب شه کششلا لقلب الواو الفا فی قام ادم څنګه جیب شه کششلا دا دوړ مجرورون دي لکه دا صفات تک نه دا صفات یو محذوف سی او بوسی محذوف میر دا سو تو بوسی په دغه ځای شه چې اوغل قیامن نه بعد اوغل قیامن نه بعد میر یو موصوف محذوف تو بوسی یعنی اغلالن اغا موصوف یا چې دا سوي چې هغه د فعل سره مطابق وي اوغل فعل کنه یعنی تعلیل په شعور اوغل ثمانه تعلیل وشو او اغلالن دغه د باب افعال دا ما زیاده باب افعال دو مصدر یاده باب افعال نو تر وګړه
اغلالن یعنی داسې اغلال چې دای جمعه وغستین کوي په قلب الواو بقلب الواو فيه یان و لقلب الواو الفن فی قاما چې دا جمعه وغستی اغلالن دا وشي موصوف متلبسن جر مجرور هغه ته ظرف مستقر یا وبوسی کنه از ظرف مستقر پر ودا دوا جر مجرور سانگ جب مخه جب دا متعلق شي دا صفات شي متلبسن لباس وغستین کا په داسې صورت شه یعنی په داسې صورت شه اغلالن په داسې صورت شه چې دغه دوا متعلق د پره یغه شله دا په پره متعلق شل چې دا متعلق شه یعنی په داسې شکل شه واو په قیامان شه په یا باندې بدل شو دا په مصدر شه و په فعل کام شه په الف باندې بدل شو دا دغه صفات شه اس د متلبسن صيغه د اسم فاعل صيغه د اسم فاعل سره د ضمیر فاعل سره د دواړه متعلقین دغه شبه جمله شلا و صفات شه د اغلالن موصوف مقدر موصوف سره د صفات دا نوې به تشای جوړ کو دا نوې مفعول مطلق میش جوړ کو مفعول مطلق کیمان خو مې نائب فاعل ته جوړ دا کنه اس اغلالن وګوره کنه ایر اغلا فعل نه مې یوستو اس داغه چې د فعل د مدینه کې مصدر روشي اته مفعول مطلق وی کنه متعلق شروع بوسی کنه متعلق ته دا سلش کی سوچ کایه ثبتا یا یستایشه یا ثابتون کائنون کنه واقعا د جمله د الفاظ او د مضمون مطابق اس اغلالن د میج داسې شکل شریوستو چې دغه میج مفعول مطلق ته جوړ کی دا موصوف شي او دا جر مجرور چې دوه جمله روغله جمله نه بلکې فقره جمله مکمله ا کلام تام فقره چې هغه کلام ناقص وي لکه جار مجرور از دا دوا جار مجرور د متعلق په متلبسن پره د متلبسن صيغه د اسم فاعل سره د ضمیر فاعل سره د دوړې متعلقین د شبه جمله شلا صفات شه د اعلالن موصوف مقدر اعلالن موصوف مقدر سره د خپل صفات د مفعول مطلق شه د اوغلا فعل د پورا اوغلا فعل سره د خپل نائب فاعل چې هغه د قیامن و سره د مفعول مطلق دا تشایشه جمله فعلیه خبریه از دبل آخری جمله وصح قواما لصحت قاوما شاغه جمله اغلا قیاما اغلالا متلبسا دا جمله فعلیه خبریه معطوف علیه واو حرف عطف صح فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد مضاعف اسباب ضربه ازوات خالی ازوات درلوندلی کی اشاره صح قواما فاعل شده صح فعل ده پورا یعنی قواما به قوام ده پورا صحیح شو یعنی حرف علت میں نو گونو ام صحیح وګونو دا مراد نه دا زنه چې ته صحیح او غلط ته تصور لوټي چې دا غلط په مقابله شي کیم صحیح دا خو هغه یت کنه نه دا د صرف ولا هفت اقسام څه دي مضاعف معتل محموز دا هغه اغلال لا هغه مراد دا اغلال یو حرف علت په بل حرف علت بدلول اغلال په حرف علت څه کوي و صحیح چوي اخشه نه حرف علت نه اغلال کېږي نه تخفیف کېږي اخشه اتشیاجات نه ځکه وی چې د قوامان چې کیم شو دغه صحیح شو قوامان د صح فعل د پورا فاعل شو لام حرف جر صحت قوامه صحت مصدر مضاف قوامه مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه دا مجرور د لام جر مجرور متعلق شو صح فعل پر صح فعل سره د خپل فاعل سره د خپل متعلق جمله فعلیه خبریه معطوف علیه سره د معطوف جمله معطوفه مبینه یعنی د مخشه چې کوم بیان تیر شکنه لاغلال المصدر باغلاله وصحته بصحته ادغه جمله د پورا دغه بیان شو به صحت یې دته وکړو